نو هغه ویډیو چې دا هغه دونه وایرل شو په ټویټر چلیدل و نو عبدالرحمن غازی ته رسیدل و ترکی ته هغه په خپل انستګرام باندې لګول و هغه شپه چې مونږ بیا کم کسانو ما ته عقل لینک راولې کو ما چې وکړو مونږ ډیر زیات خوشاله شو ما ډایرک خپل ترزی نور الله ته کال وکړو چې دغه شان چل شوی دی 2000 راشه اوسه پورې پتا سونه پیسې لګولې سونه که زیات نه زیات 4.5 لک دونه زیات لګېږي 4 لک يا أم تناشد يا الحلو يلا نسرج ظهر الخيل وهي يا أم تناشد يا الحلو يلا نسرج سو روزي رواندي ميو بيجو كتو باهي كي ميسا تصويرانو قتل هما بارا كيبشن ريت كو باهي باني جي كمال لكاي واغا ما ريت كنو چاهي كي مو قتل والعزة والله تنادينا نخوض البحر بهالسفينة ونرفع غرايتنا بينا هغه باندې د ارتوغلل هغه ډراما د پښتو زبان کې هغه یو مهنت کې هغه کیپچر کی ډیر خوشاله شو ویم چې نه دا سينه ده چې دلته زما بچي ټیک ټاک باندې خپل ټایم ځای کی چې دلته زما بچي په پبجی باندې خپل ټایم ځای کی نو الته زما د عباس په جان دی بچي چې دا غاد ارتوغل رول د پاره هم تیار دی چې هغه دا سوچ نه کی چې یو فنی وایز جوړ کوم او ټایم خراب کوم خلکو خندم هغه دا سوچ کی چې زما کم تاریخ ته چې اته سو کاله مسلمان په دې دنیا باندې حکومت کړی دی چې هغه دنیا توخم هغه زه هغه عیسایانو توخم زه هغه قادیانو توخم کم چې سازشونه کی کم چې زما بچي په ټیک ټاک کې ګيري کم چې زما بچي په پبجی کې ګيري کم چې زما بچي په هغه ویب سټس کې ګيري چې کم زما د تباہی لار ده کم چې زما د پرمختګ لار نه ده خبره وړې زیات کم کوم زکه چې ډېر زیات خوشاله ما او داسې بچي را سره لار دي زین چې په هر کور کې داسې لال پیدا شي داسې زلند دستوري دي پیدا شي چې هغه پیسې باندې لکه انور اوزلېږي او داسې زلند دستوري را پیدا کیږي نو زما د معاشره به پرمختګ کې زما بچي به د دین په لار باندې نه چې د ټیک ټاک د پبجی او په هغه لار باندې کم چې تبا خلار ده هاي ولا گردش ولا یو بل دا ټول مخ کو دا ډیر احساسات عباس سنگ سوچ راغه چې هغه بس دا هیستوریک سیریز راول یو پښتو ته کنورټ کی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمانو محمد عباس ته د وډیګرام سره تعلق ساتم او په دې ډرامه کې زما کردار چې د ارتغرل له بس پتیر روزه کې کله چې لاک ډاون ولا کې دومره ډرامو کتل نو پای کې دونه جذبه پرته و نو هغه مونږ ډیر زیات متاثر کړو بیا نور الله دې او سو دغه جوړ کړو تلوار د لکړ لرګینا نو هغه نه بیا مونږ اسی کلیپونه به جوړول دا هغه مونږ بیا الحمدلله دونه مخ کلاړو چې مونږ د لوهې دغه استعمال کړل تلوار دغه شان خپل جیکټ یو جوړ کړی او دې شاده چې کمی تاسو کړه می کړی کمی ستون زی تاسو کړی کم مهنت کړی دی هغه وایسو نار تاسو دونه په دې سوچ جنگولې دی اول خو بس مونږ ته ډیر زیاده پیسې مسائل ولو پیسې با کله نور الله چې دکان ته بلاړو اوبه دې بچټ لکټه معمولی کوم د کې خپل کم پیسو نه جمع کولې د قشن تی مونږ خپل درځي توپ کو دا غینه ما د قشن دغه کولو خو دې به پاره یې کې بیا مونږ د قشن دا کم توري جیکټ د هر سم رخلو میاشته لګې پیدونه پروسس باندې په تیر ورځې کې مونږ د سکارو کو چې کم دغه یو سٹارټ کړلو سامان رغولو بیا ستمبر نه مونږه شوټینګ خپل سٹارټ کړی دی وس لګیو 75% چې د زمونږ ډرام مکمل شوی دی اکثر زمونږ هغه د پښتو چې کم ټرمز مونږ وړي خچارې علاقه څنګه نو چې ته ملاوي کې ته چې هاي والله گردش کو نه سوي بس دا خو عادت شوی دی کا اخر وی مرګره خلا پرې د ټیچر مې لاخو جو اے والله لکه هر چا ته بس دقه اے والله کوته دی جو ماشاءالله بس ماشاءالله اے والله دا پس په خلکو پروت دی په یو کاسټیوم باندې سونه خرچ راغلی یو کاسټیوم باندې 4500 روپے خرچ راغلی مونږ وسلم الحمدلله دې هات رسیدلی چې خپل کاسټیوم نور خلکو تم خرڅو کراچي لاهور اسلام آباد دزګه ته بس چې سو آرډر راځي بس مونږ هغه ته ورلیګو بیا مونږ یو ورځ شوټینګ لروانو شاته د موټر نه چا ویډیو کړی و رام باندې لګولو هغه شپه چې مونږ بیا کم کسانو ما ته عقل لینک راولېګو ما چې وکړو مونږ ډیر زیات خوشاله شو ما ډایرک خپل ترزی نور الله ته کال وکړو چې دغه شان چل شوی دی 2000 راشه زو د دې کوټ لاړو ما نو مونږ لاس دونه پیدل چې مونږ هغه باندې هغه خپل شکریا نشو ادا کول دون لاس پیدل زمګه
کم عدالت چتا سو ریکارڈنگ لرازه نو ڈیلی بیسس باندې رازه هفته کې رازه کنو دواب ته سپرو سیجر دا ریکارڈنگ دا کم کسان جزم سر دی دا 20 مین کریکٹر دی نو دیو خپل کارون کوي نو هر ورځم راتلی شو بل لازم سره پیسو ډیر زیات مسله دا پیسې نه بل سب د جمعې پر زمون پټ خلوت تل کې دا کرونا دی نو هفته ورځ پکې موږ ته میلاوشي جمعه هفته موږ سٹارټ کړی دا اوسه پر پتا سونه پیسې لګولې سونه کا زیات نه زیات 4.5 لاکھ دونه زیاتی لگی سپورٹس 4 لاکھ او چکلم شوٹنگ لزو نو دا جیکٹ دار سخو چیدے دا کے نور اللہ ما کفایت اللہ پخپل پیسو تے چی زیات نہ زیات ونے چھ جو بس تے چا خبر ڈبل لوٹو بانی گزارا کو نو نو الحمدللہ جو بس ڈبل لوٹو بانی گزارا کر ڈبل لوٹے بانی پھل بس بیام پدی شکر الحمدللہ دکلی سپورٹس تا اچھا سپورٹ نشتا ما تا ستونے دا بالکل سر سر سپورٹ نشتا وقت نہ سدا بس کچا سپانسر کچا سوک سپورٹ ملاو شو انشاءاللہ مبد نورم پروفیشنل چی دے دا دویم سیزن دا خیر روان کو کی دے شی منگ پا خپل دے تاریخی کردارانو باندے تاریخی کم زمان ہی روگان چی تیر شوی کی دے شی منگ پا دے باندے انشاءاللہ رخ کو خوچی صحیح سپورٹر مو تے ملاو شی خبر نورم کو خو زما یو دیر پیوریٹ نو اغا ما تا دیر زیاد گران دے تورگوت نورگل ورطا اغا اردو کی چی کنورٹ کردے نو نورگل ورطا وی خپل نوم چې ده نور الله ده نور الله بھائی څنګه خیر دی جی شکر الحمدلله تاسو خیر کله چې اباز بھائی تا ته وی چې دا سیریز جوړو ستا احساسات سوچ تاسو به وکړې شي کو نه تا ورته سو وی جی زما او په ډیر بازار نه او بده باندې مې ډیر زیات باور وسه چې ان شاء الله دا سیریز د مو مخه پوره کوم که خپل لازم نه کبل څوک به ګمداد وکي خو ان شاء الله دا ارتغول ډرامه پښتو باندې دا به موږ سره تر اوسه ان شاء الله دا وختي ما ولید شارټس کې تا دا تبرګې د سم سپینر ته جوړ کړو سونه مهنت په دې کړې جی دی باندې دوه میاشتې او جو دوه میاشتې ریګولر خو نه شو کېږي ځکه چې موږ کله جمعې لبا موږ پړلتلو دا کې نو مخ کې دوه درې ورځې به موږ خامخا د خپل داګې لپاره دا ټریننګ کوو دی لا پاره ټایم نو واسو نور د دې نه علاوه چې کله تا دا ته برګې ته کوم ځان په هوکړې خو نه ځکه چې ډېر ګران کار دی دونه غټ سیس او جی بالکل هوکړې کوم په خو پم په هوکړې ولاس په هوښو سر په هوښو نغاز دې په هوښو خو ما یې خیر دی ورځ برا شي چې چل به زکو ان شاء الله جو هغه وخت تاسو خپل ولو چې خو پورا چلی ز شو ان شاء الله خو دا سی ورځ راغلې چې په کوم ورځ کې ته داسې لګ شانتي ستړي شوی خپه شوی چې نه مړ بس پریدو دا ډرامې زه هټه ستړي کړم نہ الحمد للہ اللہ نے ذرا کری امیدوں نے ولاڈ دی چٹن پہ خو اول خو لگ ولاڈ وس خو درے دو خلق راضی سپورٹ ملا وی بالکل استان بہ ہیرو جوڑے گے انشاءاللہ ان قریب انشاءاللہ او یقین وگا مو گرے د پیسو ته چا نه پیسې نو والو جملې پیسې څوک راي خو استاد بشان خلک راشي مولا ده او سره را کیږي صحیح ده بالکل تاسو صحیح روان ما چې عباس بھائی سره کانټیک کو کوم مینه ما ته ملو شو نو زه غمینه سوات تر اورم کوم ما ته فته لګیدو ده په دغه کې په خبرو کې کوم حق ساری وکنه نو ډېر ملنګ انسان دی یقینا تاسو ټول چې ترالم ما ته ډېر خو فیل شو عباس بھائی خو وختنه او کله تاسو سره وختنه سره غواړي جی موږ دا غواړو چې ان شاء الله موږ په خپل دیار د ګل سره داود نور اکټران سره ملاقات شي